यार इस बंदे को वज़ीर आला इसलिए बनाया है कि कौम की खिदमत के लिए बनाया है। अगर इसको इसीलिए वज़ीर आला बनाया कि जाके कैदियों के मुलाकातें करे, जाके चोरों के साथ मुलाकातें करे, जाके उनके रिहा करे, तो ये बहुत, अब इनकी हुकूमत थी तब ये कैदियों को रिहा भी करते थे, दहशतगर्दों को भी रिहा करते थे, लेकिन अभी ये जो चोर है इसको भी नहीं रिहा कर सकते क्योंकि अभी इख्तियार د नेشنلیانو ټیک ټاکر بیا وډزید او بیا په جوسر باندې ووهل چې سهیل افریدي ته اجازت نشته او دا د غلو سره ملاقات کول یا غل او ډاکو دی او د غلو سره ملاقات کول راغلی که د کارګردګۍ راغلی ده. نو د نیشنلیانو ټیک ټاکره ته همیشه چې فوریو نه ورک شو نو بیا څه نه څه وخوري او بیا فوریو ته راشي بیا دغه پی ټي آی والا وډزئ او راوډزئ. تا باچا خان چې 37 کاله په جیل کې تیر کړی هغه په کم جرم کې تیر کړی و؟ هغه غدار و که هغه په کم جرم کې جیل تیر کړی و؟ بیا هغه وایي د پاکستان په خاوره کې ما مخه خوئ. د پاکستان خاوره دا غلامه خاوره ده. نو ستا باچا خان غدار و که غل و که ډاکو ولې جیل ته تللی و؟ ستا ولی خان دې ورسره ولې ملاقات له تلل؟ هغه هم چې کوم دی غدار او د غلا په کیس کې او د ډاکو په کیس کې او د دهشتګردۍ په کیس کې جیل ته تللی و. هغه دې نه یادېږي. خو د باچا خان نظریه څه وه؟ هغه صحیح نظریه وه. هغه د ظالم جابر نظام خلاف ولاړو او د ظالم جابر نظام په دې ډنډه باندې ته ناستې، په دغه ډنډه باندې کله دې اړخ ته وایي، کله دې اړخ ته وایي، کله د یو خلاف استعمالوي، کله د بل خلاف استعمالوي. دا د باچا خان نظریه پرېښې ده ځکه خو عمران خان ته په ولي باغ کې راوکړې او به شرمونې وشرمولې. د باچا خان هغه سیاست دی کفن دفن هر څه دې وشرمول او بلوچستان ته لاړې. نو ستا خو به سوځي ولې چې عمران خان ستا د پلار نیکه سیاست اخیستی دی، هغه یې د کفن دفن